برتانوی نړۍ څخه یو موټر. دا موټر د برتانوی ډیزاینر پاول بېکن د ډیزني له یو فلم څخه الهام اخیستی. هغه د سندریلا د ګاډۍ په تقلید د سکیم پاونډ په تقلیدي بڼه یوه نقلیه وسیله جوړه کړې چې ډېر لوړ غږ لري. د موټر په چلولو سره ځان په یوه بله نړۍ کې ایسا. نن سبا د موټرو نړۍ ډېره خسته کوونکې ده. خو کله چې سړی دا ډول موټر چلوي نو په سرعت سره یوې بلې نړۍ ته ځي. د دې چلول واقعا ډېر خوند لري او دغه وخت ډېر خاطرات را په یادېږي کله چې مې دا جوړوم. د دغه موټر جوړولو چې ده ورته د او د مچون نوم ورکړی څلور کله دوام وکړ. هغه اوس دغه موټر په الان هول خرڅ کړ چې د موټرو د کلکشن خاوند دی. Every component on the engine, I wanted to look like a separate piece of art. And I thought, you know, if it sits in the house and it looks like a piece of art, then it can go on the car. I wanted to prove that I could build a car from scratch and be totally different and original. هر څله یوې په لاس رسم شوې طرحې څخه پیل شول کله چې پاول بېکن په مرکزي انګلستان کې لس ورته نږدې په خپل کوچني ورکشاپ کې خپل موټر جوړ. دلته څه د پاسه له لسو کلونو راهیسې په لاس باندې موټر جوړېږي یوه مشترکه وجه لري. دغه ډول کار پخوا اصلاً ترسره شوی نه دی. د هغه لومړی موټر ول شان ډول و. د موټر شکل ډېر مهم و. د تحکول پر وخت مې په ذهن کې دا فکر و چې کله چې دغه موټر په سړک لیدېږي نو هر سړي باید په لومړي ځل دغه ډول موټر لیدلی. یعنې تر ټولو ډېر تاثیر یې هغه یوه لحظه وي چې دغه ټیټ او تور رنګه موټر په سړک باندې تېرېږي. په 2013 میلادي کال کې پاول بېکن د کاسموټرون په طرحه سره پام ځان ته راواړو. دا تقریبا 200 هارس پاور لرونکی موټر چې ټیټه ګنبده او سیقل شوي انجن یې له بانت څخه سره ایستلی دی له ساینس فکشن او طنزي نړۍ څخه په الهام اخیستو جوړ شوی. As a child, I always imagined how cosmetron looked and how cars would be. Definitely, I thought car design would be yeah, a lot crazier. But that's, I don't know, it's like a future that went off, it branched off. That's in a different reality, and our reality is somewhat a little bit more boring. د دې خستګۍ د لمنځولو لپاره پاول بېکن په خپله د موټرو په جوړولو پیل وکړ. د مثال په ډول دغه مایل یا کوپ بارونکی موټر چې د خپلو ورځني کارونو لپاره ورڅخه ګټه اخلي. له لندن د یوه ټکسي څخه یې پیک اپ موټر جوړ کړ. کله چې سړی د موټر شکل ته دا ډول تغییر ورکوي نو دا مرسته ورسره کوي چې د واقعیتونو څخه لرې شي. زه اوس په خیالي ډول د امریکا په شپږشپېتم سړک کې موټر چلوم او دا ډول موټر په سړکونو کې یو بل ډول دا کار د انسانانو ورځنی ژوند اسانه کوي او ما ته هم آرامتیا راکوي. دا کار د هغه د خوشحالۍ سبب ګرځي کله چې د امکان تر حده ډېر انسانان د هغه له موټرو څخه راځي او خوشحاله وي. همدارنګه د اوټومارټون موټر په جوړولو سره پاول بېکن وکولی شول نړۍ یو څه رنګینه او هیجان انګیزه کړي. زما موټران پر سړکونو لیدل کېږي او دغه چا لپاره چې هېڅکله یوې غلرۍ ته د هنري آثارو لیدو ته نه ځي دغه موټران د هنري آثارو په توګه د هغه له څنګه خلک خاندي او لاسونه ګوري. دغه ډول موټران په یو نه یو شکل د یوې ښې نړۍ په جوړولو کې سامه او په سړکونو کې ساتري او مصروفیت رامنځته کوي. د سندریلا پاپسانه یې جاده سره له نورو د مخې ته کېدو هڅه. د پاول بېکن خیال او تصور د موټر چلول په یوه افسانوي تفریح بدلوي.